د کافرې ښځې لورې نور وبال دی واه ته خو وګوره میندې په کوم حال دی کوم حال دی واه ډزې وشول مړي وشول میندې جاړې د پښتون له بل پښتون سره جنجال دی دا سړی همدومره زړه کې پټ خفه دی دا سړی همدومره زړه کې پټ خفه دی دا سړی چې په څهره څومره خوشحال دی همدا اوس درپسې اوښکې تویومه او لاسو کې مې ستا هغه رومال دی چېرته کښېنه خپل مین یرغل دې ستایه مړې غلی سه رقیب څه خر د جات دی د غزل او مزل پاڼې همداشان د یوټیوب چینل درنو لیدونکو په سلام او مینه مو هرکلی هیله د ښه بیس او د سیاق په کالیو کې به نغښتې وي قدرمنو نن مې درته خپرونه کې یو ځل بیا ښاغلی مظلوم صاحب پیدا کړی او ترڅنګ یې محبت صاحب د شعرونه به ترې اورو او له تاسو سره به شریکو ویله ده چې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو در سره مخکې شیر کړئ مظلوم صاحب ستړی مه سې راځه څه دې راته چمته کړې د مهرباني ډېره مننه ټکور صاحب تر هر څه د مخ خو د همدې پیچ ټول لیدونکو ته سلامونه او مینه وړاندې کوم هیله ده ښه وخت ورباندې په خیر تېرېږي بیا ټکور صاحب ستاسو څخه هم ډېره مننه چې تر موږ پورې راځئ او زموږ شاعري خلکو ته ورښایي کور مو ودانه په خلکو یې اورئ نو دغه یو غزل لومړي سر کې درته وایم محبت صاحب ته ځانګړې ډالۍ په ځان مې شک دی چې زه ټولې دنیا پرېښودم په ځان مې شک دی چې دا زه ټولې دنیا پرېښودم چې تا هېر کړی یم اوه جانانه تا پرېښودم د زندګۍ د ښکلاګانو نه به خوند واخلمه د زندګۍ د ښکلاګانو نه به خوند واخلمه که خندا ګیر کړم او دې سپېرې ژړا پرېښودم خندا ګیر کړم او دې سپېرې ژړا پرېښودم د دوهم ځل د بېوسۍ حد تر دې ځایه و چې د دوهم ځل د بېوسۍ حد تر دې ځایه و چې زړه مې هېڅ نه منل چې غم سره دې بیا پرېښودم ګیلمن نه یم په ما هر څه خپل غربت کړی دی ګیلمن نه یم په ما هر څه خپل غربت کړی دی څه نوې نه ده چې چا خپل کړم او چا پرېښودم ستا سره ژوند ښه و لالی او ته چېرته ولاړې ستا سره ژوند ښه و لالی او ته چېرته ولاړې له تا نه وروسته تیارو واخیستم رڼا پرېښودم زه مې په خپل کړنو پښیمانه یم بخښنه غواړم زه مې په خپل کړنو پښیمانه یم بخښنه غواړم ته چاته مه وایې مظلومه چې اشنا پرېښودم ته چاته مه وایې مظلومه چې اشنا پرېښودم ډېره مننه مظلوم صاحب بلا خوندور راځه نو محبت صاحب له تا یې ډېره مننه ژوندی اوسې ښاغلي مظلوم صاحب او تا ته ښه راغلاست وایم چې راغلي یاست او دلته مو زموږ سره بانډار وکړئ او د بانډار څنګ داسې یو خپرونه مو جوړه کړې ده په خاص ډول ستاسو خټکور صاحب مننه چې دا شاعران سره ټولوي او داسې بانډارونه جوړوي زه درته یو زه خو شاعر نه یم خو انتخابي یو شعر درته وایم هدف مې دا دی چې مینهوال یې یم شعرونه خوند راکوي وایي مینه د مینې په ارمان خفه ده مینه د مینې په ارمان خفه ده او منزل ته لاره د کاروان خفه ده کاروان خفه ده ډېر ښه او د نفرتونو نه څه نه جوړېږي د نفرتونو نه څه نه جوړېږي او اوښکه له سترګو په ګریوان خفه ده ډېر ښه او زما زړګیه د سرو وینو ډکه زما زړګیه د سرو وینو ډکه کیسه له زړونو په داستان خبره او نظر د سترګو تر اسمانه رسي نظر د سترګو تر اسمانه رسي او دعا په شونډو د باران خبره او محبت د محبت په رنګ یم زه د محبت په رنګ یم زه او د زړه دنیا د هر انسان خبره ښکلې ځوانۍ ته دې ازار را باندې ولې کوې ښکلې ځوانۍ ته دې ازار را باندې ولې کوې چې راځې نه نو انتظار را باندې ولې کوې ډېر ښه په لیونۍ دا غاړکۍ ځان ته په خپله تړه یا لیونۍ دا غاړکۍ ځان ته په خپله تړه هلک سړی اعتبار را باندې ولې کوې لالا په کور کې مې ذره که مړ مې که خو لالا په کور کې مې ذره که مړ مې که خو دا د ملګرو مخکې وار را باندې ولې کوې هر کلي د کوڅې ازار به واخلې ما در پرېږده زمانې ازار به واخلې بې دعا ترې مه تېرېږه لیونیه بې دعا ترې مه تېرېږه لیونیه د دې لویې هدیرې ازار به واخلې
لاس یې ښکل که ورته مینه د زړه ورکه لاس یې ښکل که ورته مینه د زړه ورکه انسان ذاته د ادي ازار به واخې او دغه دوه بیتونه یې لږ شوخ دي د منګل ژړا به سخته ګزار درکړي د منګل ژړا به سخته ګزار درکړي تا چې پرې شوی نغمې ازار به واخې بیا ووایه دا بیت د منګل ژړا به سخته ګزار درکړي تا چې پرې شوی نغمې ازار به واخې په ما ولې دومره ډېر انتظار وکړې ته چې نه راځې دغې ازار به واخې په ما ولې دومره ډېر انتظار وکړې ته چې نه راځې دغې ازار به واخې نادالي کې چې مظلومه همیش ګرځې د ناوې او د مرجې ازار به واخې نیمه شپه خلک ویده سي او لیونی یار مې را په زړه سي او بیا مې همدا ټپه په زړه سي بیا مې همدا ټپه په زړه سي که دیدن وسي که ونه سي او د یار په کلي تګ راتګ مزه کوي لیوانو نه زما یره کېږي د دې لیوانو نه زما یره کېږي ستا له بڼو نه زما یره کېږي پروردګاره ترېنه ومې ساتې د مور شعرونه زما یره کېږي یرغله روغ راته ولاکه ښکارې یرغله روغ راته ولاکه ښکارې تا سره شپونه زما یره کېږي ټکور صاحب دا کار مې بد و او که ښه مې وکئ نه مې وکئ دا کار که بد و او که ښه مې وکئ نه مې وکئ ژوند چې په خوښه د هغه مې وکئ نه مې وکئ دا کار مې بد و او که ښه مې وکئ نه مې وکئ ژوند چې په خوښه د هغه مې وکئ نه مې وکئ ما د یوه هلک په نوم باندې و ژوند لیکلی ما د یوه هلک په نوم باندې و ژوند لیکلی د پلار په خوښه چې میړه مې وکئ نه مې وکئ